د شهوت په وجه چې ذکر للا سوړلی یا د ښځې فرج للا سوړلی نو د دې سره اودس ماتیږي او که نه وي د کپړو سره خدا صحیح مسوس مسله واضح شو د کپړو سره نه ماتیږي اسې په کپړو لپاسه د خپل ذکر سره لاس لګول یا د زنانه د عورت سره لاس لګول په دې اودس محض نه ماتیږي چې څو پورې د دې سړي نه سنی تلي یا د زنانه نه سنی تلي زنانه سره لاړو د هغې اودس مات شو او که د دې سړي نه سره لاړو نو دا اودس څه شو مات شو چې سنی تلي نو بیا اودس نه ماتیږي والله اعلم. د شهوت په وجه چې ذکر